د افغانستان مسلې ته د بي پيلوټ الوتکو د پروازونو موضوع د ورځو کې ډیره توده ده او یو لړ خبرګونونه راپارولې دي. په دې اړه د نبراسکا په پوانتون کې د افغانستان د مطالعاتو د مرکز لمشر شیرجان احمدزی سره خبرې کوو. محمد صاحب سلامونه ونی کې هله د امریکا بي پيلوټ الوتکې د څل لپاره د افغانستان پر فضا دوامدار غزمه کوي. ډیر مننه صاحب. زما په اند امریکا بي پيلوټ الوتکو د افغانستان په فضا پروازونه د هغې پالیسي او ستراتیژي یو لړې ده چې امریکا غوښتل د اسمان افغانستان وڅاري. کله چې امریکا د افغانستان وتله خپل پالیسي اعلان کړه چې موږ افغانستان نه په ځمکني شکل باندې وځو، اما د افغانستان په فضا باندې نظارت کوو او موجود به یو، نو دا د هغو کارونو یو لړۍ ده چې غواړي په افغانستان کې دوی د کوم خطر چې دوی فکر کوي پېښېږي هغه له منځه یوسي، چې دا د بي پيلوټ الوتکو لارې کوي شي او کړه ده. ځکه په مثال په توګه د ماینه ظواهري وجل په کابل کې یو ژوندی مثال دی او دا په غزنی نورو ځایونو کې د بمباري نور مثالونه دي چې دوی غواړي هغه کارونه چې د ځمکې د لارې په خوا کول شي اوس د هوا د لارې وکړي. نو دا د دوی د هوا د لارې نه څارنې یو هغه لوی پالیسي ده چې د افغانستان تر نوښت لري. ستاسو خبره ته په کتو دا پوښتنه مطرح کیږي، تاسو پوهیږئ چې امریکا او طالبانو یو لړ مخفي سندونه هم لاسلیک کړي دي، فکر نه کوي چې دا غزمی د دوی د موافقو له مخې ترسره کیږي؟ امکان شته ده هغه اسناد هغه زمایم د دې معاهدې مخفي دي که چېرته ښکاره شي معلوم به شي چې دا ایا په دې کې دوی موافقه کړې وکنه. امکان شته چې دوی موافقه کړې وي، د شایعات موجود دي چې دوی حتی د ځمکني پوز سره هم موافقه کړې وه، نو هیڅ هر رنگ نظر سره ورکوي چې ترڅو دا اسناد وګنه ویني نو کېدای شي دا موافقه ورسره شي. قسم چې د امریکا پخوانی استازي زلمی خلزاد په خپل ورستۍ مرکه کې په دې اړه خبرې کړې دي دغه مخفي زمایم په اړه، اما دا هم ویلي دي چې دا زمایم د دوه طرفونو په خوخه له خلکو سره شریک شوی نه دي. اوس خو یو برخه دا و چې څنګه امریکایي پوځیان کولای شي له افغانستان څخه ووزي، په دې کې نور څه پاتې دي چې له خلکو څخه باید پټي؟ معمولا دغه زمایم کې هغه نازکه خبرې پټې دي چې حساسیتونه راپاري. یو لوی موضوع دا ده چې کېدې چې طالبان امریکا سره موافقه کړې وي کوم حکومت راغل تاسو اجازه درکو یا لري چې په افغانستان کې حملات وکړي او جاري وساتي او په افغانستان کې خپل استخباراتي بیسونه ولري، یا امکان ده چې بیرته افغانستان ته راشي په ډېر کم تعداد باندې یا په سفارت کې په نورو ځایونو کې خپل فوجان میشت کړي. صحیح. نو کېدې چې دا راز زمایم وي، یا د معلوماتو د شریکولو په اړه وي، کېدې چې دوی د ځینو ډلو په اړه کې امریکا ته معلومات هم ورکړي. یو ډول شراکت موجود ده، یعنی په هر صورت دغه د بي پيلوټ الوتکو مسلې تکبیر ته وګرځو، طالبانو تن خبرګون خوده، اما فکر نه کیږي چې له اعلامیو پرته بل چاره ولري. آیا طالبان دا امکانات لري چې د افغانستان فضا کنټرول کړي؟ اوس خو حتی داسې ویل کیږي چې هیڅ دراړه سیستم هم نشته او د هر هیواد الوتکې افغانستان ته راتلی شي. فکر کوم درادر سیستم به ویزه کا افغانستان ته پروازونه کیږي، کابل میدان ته پروازونه ډیر کیږي، لیکن په هغه کچه باندې وی پرمختللې چې نظامی فضا وڅاري. بالکل. د کې شک نشته افغانستان اوس د سیتایری نه لري چې د بل هواد یړغلاندې چې راغلي وی دفاع وکړي. نو دا غراز امکانات نشته په افغانستان کې طالبان په لاس کې د سنگرات چې د ډرون په خلاف جنگو کې یا د ډرون وګولي. د امریکا پرته فکر کوي چې د نورو هیوادونو الوتکې هم افغانستان ته راځي؟ تاسو پوهیږئ چې سمود مخ کې د پاکستان الوتکو په خوست او کونړ کې بمباري وکړي. دقیقا کله چې په ما خبره باندې کله چې د دېک سرکو خلاصونه هرڅه په غورځي، نو د دې شک نشته د پاکستان د روسیا د نورو غونډي هیوادونو ځینې تاریخ په افغانستان کې بمباري وکړي یا کړی دي. تاسو د خوست مثال ورکو، د سي انګرېني کېږي چې په شمال کې په تخار کې بعضي روسي الوتکو بمباري کړي د ځینو اهدافو خلاف، نو د دې امکان ډیر زیات دی. کله چې اداره ضعیفوي خپل سرحدونه دفاع ونه شي کړی او په نړۍ کې رسمیت ونه لري، د هر خواته هر هیواد باید ځان ته حق ورکوي چې خپل دفاع لپاره هر هیواد ونه نوځي او خپل اهداف سي. اما بل جنجالي موضوع امزه صاحب دا ده چې د الوتکې له کوم مسیر نه راځي، خصوصا د امریکایي الوتکو د راتلو په اړه بیلابل نظرونه وړاندې کیږي. ځینې وایي چې پاکستان نه راځي، ځینې وایي چې مستقیم له دوهې نه یا قطر نه راځي. ستاسو په نظر د الوتکې د کوم هیوادونو لفظ از خطیری که افغانستان ته داخليږي؟ د افغانستان گاوند او سیمه ته چګورو یوازنې لار د امریکا الوتکو چې د افغانستان فضا ته داخليږي هغه د پاکستان لار نه ده. کله پاکستان کې د بیسونو د لار نه راځي یا د مدني ختیځ لار بیرته باید پاکستان د لار راشي،
د ایران، چین او د منځنۍ اسیا هیوادونو لار نشي راته، ځکه منځنۍ اسیا کې روس نفوذ لري، هلته امکان نشته. چین سره دوی اړیکې کینې، د ایران سره خو بيخي کینې. یو ځنۍ ملک چې افغانستان سره سرحد لري، فضائي لار لري، هغه پاکستان دی. نو دا بلا شک بل کوم تردید دا واضح ده چې هر پیپلوټل او د افغانستان چې نه وزي هغه د پاکستان لپاره نه وزي. او پاکستان وایي چې طالبان د خپل دا په اړه سند نه لري، چې آیا د پاکستان له خاورې راځي کده بل لري. ډیر زیات مننه کوم جناب احمد زید صاحب له خپل توضیحات څخه کوم ودان.